السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه هم سید شعب الدین او دا وخت موږ موجود یو د جامبیل کوکارۍ نه برا د پرونی په مقام باندې موږ روان یو کلیل کنډو ته. په لاره کې به سنگر راځي، بیا به د سنگر نه برا موږ کلیل کنډو کوم چې د اسوات او د بونیر بارډر دی. نو دا تاسو کتلی شئ دا پرونه ده، په لاره کې دا آبادیانې هم راځي. موږ سره اوسئ، موږ به تاسو ته د لارې دا ښایسته نظارې هم خوایو او بیا به موږ تاسو ته د کلیر کنډو سیر هم کوو. دا پکې جومات دی. روډ چې دی تاسو وینئ چې روډ پوخ شوی دی، مخامخ ځنګل ښکاري، بهترین لوکیشن دی. وټه خبره دغه چې روډ یو ځای ته تللی او روډ ښی، نو بیا هغه ځای ته سفر هم خوند کوي. نو روډ چې دی نو هغه بهترین دی. یو ګورې جی، مونږ اوس دا د پرونی نه مونږ راووتو او دا شینګټ دی، دې ته شینګټ وایي. او دا پکې لګې لګې اوبه هم دغه ګټ نه راوځي، ډېر خوند کوي. وګورئ مخامخ دا تاسو وګورئ، دا پکې بیا شینګټ فوډس چې دا دکې د میلمنو دپاره پکې د چی وغیرہ بندوبست دی، فاسټ فوډس پکې هم میلاویږي. هوا هم ډېره زیاته یخه ده، بهترینه. کتونکو تاسو کتلی شئ مخامخ چې کوم کلی ښکاري، نو دا پرونه ده. د پرونې نه اخوا بیا هغه کم ځای دی جامبیل ښکاري او منګور هم د دې ځینه ښکاري، د سوات سیند هم ښکاري. دغه مخامخ بیا منګوره ده او دغه شانتي بیا ټوله علاقه دا تاسو وګورئ پره ده. زمون سره د علاقې مشر میا منیر صاحب موجود دی. دا علاقه د کم وخت نه آباده ده جی؟ دا ډېر وخت نه آباده ده جی. دلته بارې څوک نشته، صرف میاګان سیدان پکې، نور څوک پکې نشته په دې پرونه کې. او دغه شان چې بیا دا چینار دی، بره سنگر دی، کلیل کنډو، نو دا کم خلک دی؟ دا جی هم دغه خلک دی، زمیندار خلک دی. بل ته دا ووایه چې دا سیمه چې ده، نو دا خو ډېره زیاته ښایسته ده. نو دا د چې کله د والي سواد دور و، نو هغه وخت کې هم دا ښایسته وه. او دا ځنګلې دا د هغه وخت دي؟ دا هغه وخت دي. والي سواد په ځنګلو څومره خفه کېده؟ یو ټکی چانو شو پالیسټر بنالی ونه ولا نمبر کا اقا ونه پر والا نور ونه چانه. تاسو اورئ دا خبرې چې دا ښایسته سیمه چې ده، دا مخامخ د تاسو نه پرونه را، بیا جامبیل ته هم ښکاري او د هغه منګورې پورې ایریا د دې ځینه ښکاري. ډېر ښایسته موسم دی او یخې هواګانې چلیږي. بل موږ به زو مخې ته او تاسو ته به ښایو چې کلیل کنډو او سنگر هغه څومره ښایسته ایریا ده. اوس موږ روان شو جی سنگر سیټ ته. دلته کې خلکو د غرونو په سر کې آبادیانې هم کړي دي، تاسو کتلی شئ ښایسته نظارې دي. او په دغه ښایسته نظارو کې بیا آبادیانې شوي دي. ځای په ځای د چینار ونې هم دي، نورې ونې هم دي، ځنګل هم دی. نو ډېر ښایسته منظر دی او دا طرف نږدې هم دی. قبیل پرس کا خلک سیل راځي، نو هغه دې طرف ته خپلنډو راتلی شي. د منګورې نه تقریبا د کلیل کنډو پورې 20 کیلومتر لار ده. نو سمدستي خلک رارسېدی شي او د دې ځي د دې نظارو نه. بل ټریفک ډېر نشته، نو ښه په اسانه باندې خلک سفر هم کولی شي. ځای په ځای چینې هم دي، ونې هم دي. نو دې طرف ته که څوک راځي نو راتلی شو. ډېر خلک خو راځي،
خو که څوک نه راغلي نو هغو ته موږ دغه نظارې ښایو چې هغه دا ایریا ویني. دا اوس کتونکو سنگر کنډو شروع شو، دا د سنگر ایریا ده او دا دا پکې مارکیټ جوړ شوی دی. او دې طرف ته که موږ وګورو ښکلی ښایسته ګټان او بیا د چینار ونه د تاسو کتلی شئ، او مخامخ موږ ته هغه بره ځای چې ښکاري نو دغه د کلیل کنډو هغه روډ دی. کتونکو اوس موږ د سنگر نه مخې ته راورسېدو، دې ته قتلان وایي، او دغه مخامخ تاسو دا ځای چې نه نو دا بیا کلیل کنډو دی. دې سایډ ته سوات دی، هغه سایډ ته بنیر دی، بیا پیر بابا هم دغه سایډ ته نږدې دی. روډ چې کوم دی هغه بهترین دی، داسې نه او دغه مخامخ دغه نظارې دي. دې سایډ ته هم که تاسو وګورئ نو بهترینې نظارې دي. موسم ډیر زیات ښایسته دی. دی ځینې اخوا اوس که تاسو وګورئ نو روډ بیا لږ کچه دی، دا لا نه دی پوخ شوی، روډه پرې اچولی شوی ده خو تر کول پرې نشته. او دغه مخامخ چې دی دغه بیا دقه چې کوم دی نو دا کلیل کنډو دی. دغه لږ ځای خراب و، اوس بیا دیخوا موږ وینو چې روډ بیا تر کول دی. او دلته تاسو وینئ چې ریلنګ هم شوی دی، محفوظ شوی هم دی دا روډ. مخامخ بهترین ځنګل او دیخوا دا د کلیل کنډو روډ. او موږ کلیل کنډو ته تقریبا بس یو کیلومیټر دوه موږ ته پاتې دي، او هغه ټاپ ته به موږ بیا ورسو. خو دغه نظارې موږ ته ښکاري او ځای په ځای موږ وینو چې خلک سیل نه راغلي دي او ناست دي. کتونکو تاسو کتلی شئ چې دلته کې اوس بیا چې کوم دی نو دا روډ بیا خراب دی، غټې ورته شوي دي، روډه هم اچولی شوې ده. تاسو ویلی خو روډ خراب دی، خلک سیل نه روان دی. یو کیلومیټر دوه روډ خراب دی، که دا هم جوړ شي نو خلکو ته به بیا په سفر کې ډېر زیات سهولت میلاو شي. د کلیل کنډو لاندې کم پرنه چې موږ راوختو سنگر ایریا قتلان، دغه دی ځینې هم ښکاري او ډېر ښایسته نظارې دي. دا لکان هم راغلي دي چکر نه. دا تاسو بیا کتلی شئ چې دلته کې روډ لږ خراب دی، تقریبا د منګورې نه تیزی پورې 22 کیلومیټر لار ده. پورې 22 کیلومیټره کې 20 کیلومیټر پخه ده، او سر دوه کیلومیټره لار چې ده نو هغه خرابه ده. روډه بیا چولی شوې ده، ترکول پرې پکار دي. که چیرې ترکول په دې وشي نو بیا به سفر نور هم آسان شي. او موږ بالکل اوس کلیل کنډو ته راورسېدو. تاسو کتلی شئ دا د سوات ایریا ده. کتونکو دا مخامخ تاسو دغه ډیری د پرونی نه بیا د هغې نه اخوا جامبیل ښکاري، دنګرام ښکاري، بینګورې پورې ایریا د دې ځینې ښکاري. بیا دا ځنګل دی، دې خوا تاسو وګورئ دا بالکل موږ اوس په کلیل کنډو کې یو. دا ګورئ تاسو بورډ هم لګېدلی دی د بابوزو. نو دغه مخامخ چې دی نو دا بیا دا کلیل کنډو دی، دا سوات ایریا ده. او اخوا چې ده نو بیا د بونیر د ایریا وه موږ تاسو ته ښیو. کتونکو تاسو کتلی شئ چې دا د ګوکن چې کومه ایریا ده بونیر سایډ ته، نو خلک دلته سیل له عمره ځي. دا تاسو کتلی شئ خلک ناست دی او ډیر ښایسته موسم دی. روډ اگر چې ډیر زیات خراب دی د ګوکن لاندې د پیر بابا پورې، او دیخوا چې کومه سیمه ده نو دا ډیره زیاته ښایسته سیمه ده. دا تاسو کتلی شئ دا وګورئ. کتونکو تاسو ته موږ وښول چې دا چې دی دا د ګوکن ایریا ده، بونیر سایډ دی. دیخوا دا تاسو د غرونو دغه شاته سلسله چې نه نو دا د بونیر او د شنګلې برید دی. دیخوا بیا موږ تاسو ته وښول چې دا خو اوس موږ ولاړ یو د بونیر په حدودو کې، خو شاته چې کوم دی دغه دا روډ چې تللی دی نو دغې موړ نه اخوا بیا دغه کلیل دی، دیخوا بونیر دی، اخوا سوات دی. دغه ټولې نظارې موږ تاسو ته وښوې. بیا شاته زما دغه دی چې کوم دوه سری غر دی، نو دوه سری غر چې دی نو دا درې طرفه ته دی. یو طرف سوات ته دی، بل طرف بونیر ته دی، بل طرف شنګلې ته دی. دا ډېر یو زبردست
سپاٹ دی دا ټوریزم د پاره تاسو کته شي او دا وخت ډیر خسته موسم هم دی ډیر یخ هواګان دلته چلیږي او خلک دلته سیل راځي هم او دیخوا بونیر سایډ ته روډ خراب دی که دا روډ جوړ شي او اخوا زمونږ سوات طرف ته صرف یو دوه کیلومیټره روډ خراب دی که دغه هم جوړ شي نو بیا به ډیره آسانی شي خلکو ته او دلته کې قبیل پرست کا نور هم داسې د ټورسټو د سہولت لپاره سزایونه جوړ شي هغې ته فیسیلیټیز ورکړی شي نو دا ځای به هم د ملم جبی او کالام په شانتې د ټوریزم یو سپاٹ جوړ شي او خلک به دلته چکرو لراځي اجازت پراکوئ د الله په امان.